قدرمنو کتونکو السلام علیکم. که غواړئ چې زموږ مطالب تاسو ته پر وخت در ورسیږي نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب او په څنګ کې ورسره د بیل آیکن ووهئ. ولسمشر غني د سولې په اړه په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي مخالفین دې پوه وي چې دولت او ولس یې ننواتې ته نه ورځي. ولسمشر غني وایي طالبان او نور مخالفین دې په دې پوه سي چې له یو بېواکه او ضعیف دولت او ولس سره مخ نه دي. هغه چې نن یې په کابل کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي 14 ورځني کمپاین ته خبرې کولې وویل تیر ته په کتو هیڅکله افغانان د زور او تاوتریخوالي له لارې نه دي تسلیم سوي او له دې وروسته به هم تسلیم نسي. نوموړي زیاته کړې چې افغان ولس او دولت اوس پیاوړی سوی دی او د زور له لارې به هیڅکله تحمیل سوي مسایل پر ځان ونه مني. نوموړي دغه راز زیاته کړې چې د افغانستان دښمنان دې دا فکر له سره وباسي چې ګوندې افغان دولت او ولس به د تاوتریخوالي له لارې دې ته مجبوره کړي چې دوی ته په ننواتې ورسي. ولسمشر غني یو ځل بیا پر سوله ټینګار کړی دی او زیاته کړې ده چې سوله د دوی لومړیتوب دی خو داسې سوله نه غواړي چې د پردیو غوښتنې پر افغانانو تحمیل سي.